ګرانو مینوالو السلام علیکم. دې د همخې مو پروګرام د خوشحال خان بابا مزار کې وکړو. او زموږ ورور دې دلته کې بعد شهید کوړي کې ابدا هغه وایي چې زما ځای لرا شي اوسو غزل نمرالو کا خپل پروګرام پیش کول لګو. مسافر که پلرے که ببرے که عرضے کے خوشحال آباد وسائی او دا چینل زال نہ ڈاکٹر مصنف دے اسپیشل فرمائش ہے دانیال او ابت کڑے دے تلتے دے مرگری سے خوش لے کے راغلی ہوگا